ترانوی دن خدا چه بین الافغانی مذاکرات لا هم روان دی و پیولر مسئل و اختلاف دی نظر شتون لری خلی بلی خواست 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 کور دنه نا جگرو هم زور اخیسته دی و پا بلا بلو بریدونو که بیا هم ملکی خلکو تا مرگ جوب لاوری کلی یوی خواست خواست ولس دی غختنا کوی چه اوربند دی تینگ شی زکه چه مذاکراتو تا هم لار حوارشی لبلی خواست خواست خلاف دی چه اوربند تینگ شی بلکه جگره دی افغانستان پی یوشمیر ولایتونو که زور اخیلی و یوشمیر چارواکی حتی پنخه کهیگی ترسو لمن زلال شی خو دغه راز حالات که ریختیا هم ولسونه څومره لدغه بهیر څخه ناهیل ښکاري او د ولسونو غوښتنه بیا هم له حکومت او همدار از وسلوالو طالبانو څخه څه کیدلی شي غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم. لا ښاغلی بسم الله وطن دوست د سولې ولسي حرکت له ویان سره چې همدا شیبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. وطن دوست صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. سلام بر تاسو هیله ده، تاسو به هم ښایست اورېدونکو ته هم سلام وایم. مننه. کور مودان ژوندي اوسئ. ښاغلی وطن دوست، غواړم په لومړي سر کې د روان امنیتي وضعیت او بلعکس اغیزې یې په بین الافغاني مذاکراتو باندې څه کیدلی شي غواړم له تاسو څخه وپوښتم. زما ږغ اورئ؟ بله بله، هغه غږ مو اورم. غواړم پوښتنه بیا هم تکرار کړم، روان امنیتي وضعیت ته په کتو سره دغه راز بریدونه او د ولس اندېښنې څومره اغېزمنې اوسېدلی شي د سولې پر خبرو باندې؟ حالت نه دی سم، څه رقم چې ښایي چې خبرې مخته لاړې سي، په هماغه اندازه خبرې مخته نه سي تللی. له یوې خوا څخه هلته کې د سولې خبرې شروع دي او له بلې خوا څخه په افغانستان کې وینې بهېږي. په افغانستان کې تاسو وینئ په هره پېښه کې افغانان ته په زیاته کچه مرګ ژوبله اوړي. هر څه چې په ژوند کې ترسره کېږي هغه ځان ته شرایط لري. د بېلګې په توګه د لمانځه لپاره شرط اودس دی، که اودس ونهسي لمونځ صحت نه لري کېږي نه. یو انجلۍ غواړي واده کړي، د هغه دپاره شرط دا دی چې په کورنۍ ته به سړی مرکه لېږي، بیا به خبرې کېږي، له مرکې څخه وروسته به بیا سړی کوزده کوي، بیا به واده وي. همداراز د سولې لپاره لومړنی شرط قربان دی. لومړنی شرط دا دی چې تویونه باید له منځه لاړه سي. تر څو چې قربان نه وي سوی، په قطر کې چې 50 کاله هم طالبان او افغان طرف سره کښېني، هم موافقې ته نه شي سره رسېدلی، ځکه چې دلته په سیمه کې اور بل دی، دلته دردونه دي، چاودنې دي، دلته وژنې دي، دلته ورځ بلې د جګړې دواړه اړخونه اوږده اخلي، دواړه اړخونه ورځ له بلې څخه درد ویني. په یوه سیمه کې هوایي برید کېږي، په یوه سیمه کې جګړه کېږي، طالبان په هماغه سیمه کې د طالبانو خپلوان درد ویني، هغه له افغان حکومت سره دښمني راپیلوي، نور یې دښمني پیاوړې کېږي. په ښارونو کې چې لوی ځانمرګې بریدونه کېږي، موټربم بریدونه کېږي، لکه په ننګرهار کې چې وسو، لکه په لغمان کې چې وسو، دلته بیا د افغان سرتیرو طرف اوږده اخلي، دلته دوی درد اخلي. نه یوازې دا چې موږ سولې ته نسو رسېدلی، بلکې ورځ له بلې د سولې پروسه سختېږي او ورځ له بلې جګړه تېږي او موږ یې ښې بېلګې هم لرو. نو تر څو چې افغان نه وي سولې امکان نه لري. بله، خو ښاغلی وطن دوست، اوس مهال که له یوې خوا څخه د ولسونو او د حکومت غوښتنه په لومړي سر کې اوربند دی او بیا هم په نورو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې دي، یو شمېر کسان پر دې باور دي چې طالبان پرته له جګړې په افغانستان کې نور هیڅ هم نه لري او نه کوم امتیاز ترلاسه کولی شي. همدا جګړه ده چې پر افغان حکومت دوی فشار اچوي. یعنی دا مسله څومره موږ او تاسې معمول بللی شو چې رښتیا هم دغه چاره به وي؟ طالبان ځکه اوربند ته غاړه نه ږدي چې بیا دوی له بل اړخ څخه فشار پر حکومت نشي واردولی او خپلې غوښتنې به پرې منلی ونه شي، ځکه که چېرته موږ تاسې سوله کوو نو په لومړي سر کې باید د جګړې ټغر راټول شي او په نورو مسایلو بیا هم سلا وشي. اما اوس عملا موږ تاسې وینو له یوې خوا خبرې روانې دي او بله خوا جګړه زور اخلي. دغه د ولس اندېښنې، د ولس خبرې، کوم فکر چې موږ تاسې لرو دا صحیح دی، همدغسې دی. درې ورځې مخکې د طالبانو یو سخت ملاتړی پی زلاند هم یو کلیپ راووتی، په کلیپ کې همدا وایي چې طالبان که اوربند وکړي نور طالبان امتیاز نسي ترلاسه کولی، هغوی بیا خپلو هدفونو ته نسي رسېدلی. نو طالبان باید اوربند ونه کړي، طالبان باید په زوره هوایي ډګرونه ونیسي، طالبان باید په زوره نظامي مرکزونه ونیسي، وروسته له هغې څخه بیا راس په افغانستان کې
بیا هغه د خپل حکومت رامنځته کړي. د پی زلان دغو خبرو ته په کتو او د ولس اندېښنې سره برابرې دي، که نه نو طالبان چې د څه شي لپاره چې دوی مبارزه کول غوښتل چې باید نور دلته بهرنیان ونه اوسي، بهرني سرتیري ووځي. د امریکا سره یې هوکړه کړې ده بهرني سرتیري د روان کال تر وروستیو پورې ووځي. نو جنګ په څه معنا؟ جګړه د څه لپاره؟ جنګ د دې لپاره و چې دلته اشغال دی، بهرنیان راغلي دي، په افغانستان کې خپلواک نظام نسته او دا وها هغه دې د پرېکړې سره سم امریکایان بهرنیان ووځي. نور نو جګړه په څه معنا؟ نور نو په لغمان کې چاودنه څه معنا؟ نور نو په ننګرهار کې چاودنه څه معنا؟ نور د میوند سر کوتل په سیمه کې جګړه په څه معنا؟ نور په ارغنداب د زابل په ارغنداب ولسوالۍ کې جګړه په څه معنا؟ نور په ټول افغانستان کې جګړه په څه معنا؟ بهرنیان ووځي، امریکایان ووځي، هغوی خپل سرتیري باسي. تاسې ولې پر افغان امنیتي سرتیرو بریدونه کوئ؟ خو که چیرې دا شی د امتیاز لپاره نه وي، نو په قطر کې سره ناستې خبرې د سره وکړي، پر یو منل شوي نظام دې هوکړه سره وکړي چې نور نه طالبان ووژل سي، نه افغان سرتیري ووژل سي، نه موږ ووژل سو. د دوی دغه جګړه چې اوس روانه ده په کل کې په ټولیزه توګه یوازې افغانان وژل کېږي، یوازې موږ دربدره کېږو. دوی ته ښایي چې نور تر خپلو شخصي ګټو سره تیر سي، نور د افغانانو لپاره، د افغان ولس لپاره، د افغان خاورې لپاره دوی داسې هوکړې ته ورسېږي، داسې پرېکړې وکړي چې زموږ عزت پکښې خوندي واوسي. هغه دعوه چې موږ لرو چې افغانان 5000 کلن تاریخ لري، د شهادۍ د ستاسې تاریخ سي، دغه زموږ تاریخ دی چې په چاودنه کې کوچني دوه کلن کوچنیان وژنو، دغه زموږ تاریخ دی چې موږ سپینږیرې په جګړه کې وژنو، دغه زموږ تاریخ دی چې موږ میرمنې په جګړه کې وژنو. دا کوم تاریخ دی؟ نو که افغانان غواړي په واقعي توګه ځان دې ته ورسوي چې افغانان پر اسلام زشت ټینګ دي، افغانان پر عزت ډېر ټینګ دي، نو همدا یې وخت دی چې دا چې پوتین مرکه پر کوي چې تاسې وربند وکړئ، دا چې اسرائیل ورته وایي چې تاسې وربند وکړئ، دا چې نور یهودیان او نصرانیان ورته وایي چې تاسې وربند وکړئ، خو خپل اسلام ته دې مراجعه وکړي چې په اسلام کې پر اوربند باندې څونه ټینګار شوی دی، په اسلام کې خبرو اترو باندې څونه ټینګار شوی دی، په اسلام کې پر سوله کولو باندې څونه ټینګار شوی دی. د دې پر ځای چې دغه هیوادونه دغه د نورو ادیانو پیروان موږ ته لارښوونه کوي، باید هغوی زموږ څخه رنګ واخلي چې اسلام د امن دین دی، اسلام د سولې دین دی، په اسلام کې د هر چا حقوق وجایب معلوم دی، اسلام د عدل او د انصاف دین دی. همدا یو وخت چې طالبان او افغان لوری په قطر کې نور میاشتې موږ په انتظار کې پاته نه کړي، نور باید ژر تر ژر یوې موافقې ته سره ورسېږي. بله، خو اوس مهال د طالبانو لیدلوری څومره مشخص بللی شو د دغې جګړې د پای په تړاو باندې؟ ځکه چې تاسې هم په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې خپل اسلام ته باید مراجعه وشي، دلته باید اوربند وشي، ورور وژنې ته د پای ټکی کېښودلی شي. اما طالبان هم په خپلو خبرو کې همدغو مسایلو ته اشاره کوي، وایي چې دوی اسلامي نظام غواړي، او همداراز بلعکس بیا بله مسله چې یادونه کوي، وایي بین الافغاني مذاکرات له امریکا او طالبانو سره د شوي تړون پر بنسټ بنا شوي دي، او د همغه له مخې دوی دا مسله مخته وړي. ولسمشر غني هم دغه پوښتنه مطرح کړې ده چې تاسو له امریکا سره د شوي تړون له مخې له موږ سره مذاکره کوي که د اسلام د قوانینو په رڼا کې؟ اما دغه جواب لا هم ګونګ دی، او طالبانو لا هم څه نه دي ویلي چې دغه پوښتنه ځواب شي. خو طالب ولې دغه دوه ګونی سیاست انتخاب کړی دی چې له یوې خوا څخه ټینګار پر اسلامي نظام کوي، پر اسلامي اصول یې کوي، او بیا هم له امریکا سره چې کوم تړون شوی دی دا هغې پورې ورتړي؟ دلته دا چې طالبان په کم نظر دي، د طالبانو مشران په کم نظر دي، هغوی شاید ځان ته څه ولري، هغوی شاید لټولي وی لري، خو په کل کې چې په 19 کلنه دوره کې د امریکا له لورې له افغان حکومت سره تړونونه د باور وړ نه دي، د منلو وړ نه دي، هغه له کفارو سره تړون دی، هغه له امریکا سره تړون دی. نو د طالبانو د پرون د قطر تړون پرون چې په قطر کې تړون کړی دی له امریکا سره، دا بیا ویل د باور وړ سو. که د باور وړ نه، هماغه امریکا ده، هماغه د امریکا حکومت دی چې له افغان حکومت سره یې کوم تړونونه کړي دي هغه د منلو وړ نه دي، خو له طالبانو سره چې کوي دا د منلو وړ دی. دلته باید طالبان پر خپل دغه خبرې باندې لږ څه غور وکړي. دویمه ده،
څوار لسو کال کېږي چې اسلام پریکړې کړې دي چې جګړه باید څنګه ودرول سي، د جګړې د روانېدو اصول څه دي، د جګړې د له منځه وړلو اصول څه دي، قربند په کومو شرایطو اوسي، حالات، سیمه، نفوس، دا باید څنګه په پام کې ونیول سي. هغه مهم دی که دا د ټرمپ د وړ مورزي تړون چې په قطر کې سوی دا مهم دی. طالبان باید دغه ته پام لرنه وکړي چې په دغه برخه کم شی مهم دی. دا چې ښاغلی غني کومه خبره کړې ده، زه مطلق د دې خبرې پلوی یم. یا به دا وایي چې پر اوسنی مدني قوانینو به پرېکړه کېږي، یا به دا وایي چې پر اسلامي قوانینو به پرېکړه کېږي. که پر مدني قوانینو پرېکړه کېږي، په مدني قوانینو کې هم دا دی چې پر کوچنی باندې برید باید ونسی، پر ګڼمیشت ځایونه باندې باید برید ونسی، پر سپینژري باید برید ونسی، پر عاجزو پر میرمنو باید برید ونسی. خو دا دې کېږي، خو دلته مدني قوانین ټولنې سوي دي، او که اسلامي قوانین ته راسو هم همدا ویل کېږي چې په جګړه کې باید دغه لوری جلا وي، په جګړه کې باید داسې جګړه مخته ولاړه سي چې البته هغه جګړه چې اسلام فرمایلې وي، اسلام یې امر کړی چې باید جګړه وسي، لومړی شرط خو دا دی. بل طالبان څخه مو ګیله دا ده چې نور باید له جنګ څخه خلاص واخلي، له افغان حکومت څخه مو ګیله دا ده چې نور باید له جنګ څخه خلاص واخلي، له دواړو طرفونو څخه مو هیله دا ده چې نور باید له جنګ څخه خلاص واخلي، نور باید د دغه ځورېدلې کړېدلې ولس ګټې په پام کې ونیسي، د دغه ولس عزت په پام کې ونیسي. هغه عزت چې اوس په سلګونو میرمنې ښار ته راځي، په ښار کې د یوې افغانۍ لپاره لاس غځوي، کورنۍ نسي په ساتلی، اړ کېږي، یو څوک یې اړوي چې بله. خو ښاغلی وطن دوست، اوس مهال په افغانستان کې که چېرته هم کوم برید رامنځته کېږي، ملکي تلفات اوړي، یا هم دغه برید په چارواکو باندې ترسره کېږي، نو مسؤلیت څوک پر غاړه باندې نه اخلي، اما حکومت بیا هم بار د ملامتۍ پر طالبانو ور اچوي، وایي چې ترسره شوي بریدونه نویت یې په کتو سره د طالبانو له تیرو بریدونو سره ورته والی لري. که چېرته دلته لا هم دغه راز بریدونه ترسره کېږي، طالب هم دلته ځان بې طرفه بولي، افغان حکومت طالب ملامتوي، طالب ته کول څه پکار دي چې دغه بار د ملامتۍ څنګه له خپلو اوږو لرې کولی شي، چې رښتیا هم برید تا نه دی ترسره کړی، بیا نو چا کړی دی؟ که ته اوربند وکړې، نو ممکن د حکومت ګوته هم تا ته ونه نیولی شي، که کومه بله مخالفه وسله واله ډله دلته دغه راز کارونه کوي، نو د هغو په وړاندې به اقدام ترسره کېږي. دلته چې هر څوک بحث کوي، خبرې کوي، ولس یې څاري، هر ډله چپله هر څوک یې څاري. د طالبانو ویاند ډاکټر نیم تیره اونۍ وویل چې په افغانستان کې یوازنی قوت دوی دي، په افغانستان کې چې هر څه کېږي دوی یو، دا خبره ده. اوس یا به دوی همدا خبره ټینګوي چې و هر څه موږ یو، چاودنه هم زه کومه، بریده ما کړی دی. که دا نه یې، بیا دې ډاکټر نعیم یا طالبان بیرته خپله هغه خبره واخلي، ودې وایي چې زموږ سره تر څنګ لسګونه نورې ډلې چپلې شته چې د خپلو ګټو لپاره فعالیتونه کوي او هغوی چاودنې کوي. یا دې دا ومني چې نورې ډلې په افغانستان کې جګړه مخته وړي، یا دې دا ومني چې مطلق دوی یو قوت یو. بله، خو دا به څومره منطقي وي چې افغان ولس دا مسله ومني، ځکه چې که چېرته اوربند مسله رامنځته کېږي، په افغانستان کې ټک هم نه کېږي، ځکه چې یوازې اوربند له طالبانو سره کېږي. ولې نورې ډلې ټپلې دغه بریدونه نه کوي؟ که چېرته دوی اوس د نورو ډلو ټپلو یادونه وکړي چې ممکن دلته نور کسان وي چې تخریب ته لاس ووهي، یا دا بهیر له ننګونو سره مخامخ کړي، نو آیا ولس به دا مسله ومني چې اوس مهال که طالب بریدونه کوي په بل نوم به یې کوي، او وایي به چې دلته نورې ډلې ټپلې هم شته دي، نو هغه د اوربند مسلې ته که بیا راګرځي، نو خو طالب سره اوربند کېږي او بیا ټک هم نه کېږي؟ ولس په سیاست نه پوهېږي. ولس یوازې غواړي چې سر یې په امن کې وي، عزت یې په امن کې وي، کورنۍ یې په امن کې وي، د ماښام اخلی پخلی ورته ورسېږي، غرمه یوه بله وچې ډوډۍ ورته ورسېږي، پر دوکان یې څوک برید ونه کړي، پر کور یې څوک قربان نه وړي، په چاودنه کې ونه وژل سي، او اولاد یې تر مکتبه پورې د امن په فضا کې ولاړ سي. ولس یوازې دا غواړي. ولس پر دواړو ډلو باندې همدا غږ کوي چې نور تر خپلو ګټو تیر سي، نور موږ د پاکستانو، د امریکاو، د روسیو، د بلو د بل تر ګټو مه قرباني کوئ، موږ د انګلیسانو، د چین تر ګټو مه قرباني کوئ، د هندو، د ایران تر ګټو موږ مه قرباني کوئ. ولس یوازې غواړي چې نور باید دغه دربدرۍ، دغه جګړه پای ته ورسېږي. دا چې دوی په لوړ سر کې سیاست کړی دی، دا اوس کم سیاست کوي، دا د دوی کار دی. خو د خدای لپاره دوی دې ولس ته امن راولي، ولس ته د سوله راولي، نور دې ولس حالت سره وباسي. ولس په داسې حالت کې دی چې د ماښام ډوډۍ نه لري، ولس په داسې حالت کې دی چې نږدې دی چې سره وخوري،
په جګړه کې یوازې د حکومت څو کسان او د طالبانو څو کسان پرسیدلی د ځواکمن سوي دي پیسې تر لاسه کړي دي ګټې په همدې جګړه کې دي نور ټول ولس کاغه طالبان دي که د افغان سرتیرو په برخه کې دي که ملکیان دي هغه تر چړې لاندې دي هغه ته ماښام یوه ګوله وچ ډوډۍ نه رسېږي هغه موږ واورېدل چې په ځینو سیمو کې خلکو واښه خوړه ولس یوازې غواړي چې نور جنګ پای ته ورسېږي دوی دې نور تر خپلو شخصي ګټو تیر سي دوی دې نور موږ تر د بهرني قوتونو تر سیاستونو تر سیاسي چارو نه قرباني کوي بله خو اوس مهال چې د نړۍ په کچه له طالبانو څخه د جګړې مشروعیت اخیستلی شوی دی چې په افغانستان کې ستاسو جګړه مشروعیت نه لري دا جهاد نه دی د نړۍ علماو په دې برخه کې خپلې څرګندونې درلودلې دي خو اوس مهال کې رښتیا هم ځیر شو جګړه یوازې د قدرت د ترلاسه کولو په موخه ده یا دا چې نه ستاسو په نظر دلته ولس لپاره هم اندېښنې موجودې دي چې رښتیا دغه جګړه د ګټو لپاره ده په قدرت کې د پاتې کېدو او ترلاسه کېدلو لپاره ده یا دا چې نه د سراسري سولې اهداف هم دلته تر ډېره پکې نغښتې دي او غواړي چارواکي هم چې باید دې مسلې لپاره کار وکړي او طالبان هم له جګړې ستړي دي دا معلومه خبره ده چې روانه جګړه یوازې د قدرت ترلاسه کولو لپاره ده د چوکۍ ترلاسه کولو لپاره ده دلته که افغان لوری چاودنې کوي هوایي بریدونه کوي جګړه مخته وړي هوانونه غورځوي هم په همدې خاطر ده چې طالبان کمزوري کړي طالبان له منځه یوسي او دوی پر واک پاته سي بل طرف طالبان چې دا درنې چاودنې کوي دا ځانمرګې بریدونه کوي موټر بم بریدونه کوي همدا غواړي چې افغان حکومت کمزوري کړي او دوی واک ته ورسېږي او بله خبره دا ده چې په قطر کې چې سره ناست یا په بله سیمه کې سره ناست په نړیواله کچه طالب دا وایي چې زه تر ټولو ځواکمن یم د ارګ په دروازه کې هم چاودنه کولی سم افغان حکومت وایي چې یا زه تر تا پیاوړی یم زه تا په هره سیمه کې شته پر تا باندې هوایي برید کولی سم له منځه دې وړلی سم دلته دا اوسنۍ جګړه یوازې د قدرت ترلاسه کولو لپاره ده یوازې د امتیاز ترلاسه کولو لپاره ده یوازې د ګټو پر سر ده کاش اوس جګړه هغه وایي چې طالبان ادعا کوي چې موږ سپېڅلی جهاد کوو یا کاش جګړه هغه وایي افغان حکومت ادعا کوي چې موږ له ترهګرۍ سره مبارزه کوو چې موږ ترهګر یا تروریستان له منځه وړو کاش دغه جګړه وایي جګړه یوازې دوه نومه لري طالب یې د جهاد په نامه مخته وړي حکومت یې له ترهګرو سره مبارزه ګڼي یوازې په دې ځای کې موږ وژل کېږو یوازې د جګړې څه قرباني همدا افغان سرتېری دي چې قرباني همدا افغان طالب دی قرباني همدا زه یم چې موږ په دغه جګړه کې قرباني ورکوو نو جګړه یوازې دوه نومونه لري غوښتنه مو دا ده چې نور په دغو نومونه جګړه مخته ولاړه نه سي نور باید له دغو نومونو څخه موږ قرباني نه سو نور باید موږ په دغه افغانستان کې د نړۍ د اوسېدونکي په څېر ژوند ولرو له ژوند څخه خوند واخلو موږ هم حق لرو چې د یو امریکایي په څېر ژوند ولرو موږ هم حق لرو چې په مسکو کې چې یو څوک اوسېږي هماغسې ژوند موږ هم ولرو موږ حق لرو چې په فرانسه کې یو ملکي کس اوسېږي ژوند لري موږ هم باید هماغسې ژوند ولرو اخر موږ هم د دې نړۍ اوسېدونکي یو په دې نړۍ کې د اوسېدلو حق لرو تر هغو چې ژوندي یو باید د ژوند له رنګینو څخه خوند واخلو بیا ځلې پر طالب د خدای لپاره تر خپلو ګټو تېر سئ موږ ته امن راولئ موږ د سولې تږي یو بله خو ښاغلی وطندوست اوس مهال که چېرته رښتیا هم د جګړې له لارې څخه دوی غواړي چې قدرت ترلاسه کړي نو دا هغه ناکامه تجربه ده چې نړیوالو په تیرو کې لیدلې ده تجربه کړې ده او نن ورځ د دې یادونه کېږي او ټینګار پر دې کېږي چې یوازې خبرې کولی شي مذاکرات کولی شي دوی په قدرت کې هم داخل شي او قدرت لاسته راوړي نو د جګړې تیوري چې اوس مهال دواړو لورو تر خپل لاس لاندې نیولې ده نو دا ناکامه تیوري ده باید دې ته بدلون ورکړلی شي خو تر ډیره څوک ژمن بللی شو ستاسو په اند اوس مهال کې چې څوک غواړي چې په افغانستان کې د باید سوله وي او دلته د باثباته نظام وي طالب یا افغان حکومت زه بل اړه ته اشاره کوم جګړه دا نه ده چې موږ تاسې وینو چې افغان عسکر او طالب سره وژني جګړه دا نه ده راغه د چې په دې جګړه کې د پاکستان کمی ګټې دي او دا چې اوس په قطر کې خبرې شروع دي دی غواړي خپل کوم ګټ ته ځان ورسي جګړه دا نه ده چې طالب او عسکر سره وښني جګړه دا ده چې ایران په دې جګړه کې څه غواړي جګړه دا ده چې په دې جګړه کې د امریکا څه ګټې دي جګړه دا ده چې په دې جګړه کې د ناټو د غړو هیوادونو چې شمېر یې تقریبا 40 ته رسېږي د هغوی کومې ګټې دي جګړه دا ده چې د روسیې د چین په دې جګړه کې څه ګټه ده جګړه دا ده چې د ایران او د سعودي کومه ګټه ده کاش جګړه یوازې دا وایي چې ترهګري سر مبارزه ده یا جهاد دی یا دا جګړه ده چې طالب عسکر وژني عسکر طالب وژني دا جګړه نه ده جګړه هغه ده چې د دغه دوه ډلو د طالبانو د حکومت تر شا د چا لاس دی
کم هیوادونه دي چې طالبان سپانسر کوي مالی تمویل ورکوي، کم هیوادونه چې افغان حکومت سپانسروي مالی تمویل ورکوي. جګړه دغه ده لطفا دې هغه هیوادونه چې د خپلې ګټې لټوي هغوی دې له جګړې څخه خلاص واخلي او موږ دې امن ته پرېږدي. مننه کوم. د مثبت بدلون په هیله کور مودان ښاغلی وطن دوست.